دا سلفو طریقه د قران کریم په حفظ کولو کې د قران کریم د حفظ کولو په برخه کې خلک په دوو برخو او منځنی برخي وشل شو یو ډله چې قران یې پریخود او نه لوست او بل ډله چې پرته له فکر کولو یې لوست او بل ډله اهل سنت او جماعت د الله تعالی دی موږ او تاسو له هغه څخه وګرځي هر ورځ به سلف او صالحین لس آیتونه حفظ کول او هر ورځ به آیتونه معنی ته کتل او فکر به پکې کاوه او هر ورځ به دوی د عمل کولو لپاره لا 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 خام رسغه اختره د سلف او تګلار د چې حفظي هیڅ کار نه پری خود چې عمل او تدبر به نه پری خود ته څه کوي هر ورځ حفظ کوا خکه تو غواړي چې د دې آیتونو په تفسیر کې لوستل وکړي ته به وایي دا ډیر وخت نیسي موږ وایو نه دا درته چا ویل دا ډیر وخت نیسي یو مختصر تفسیر راواخله دا د تفسیر د پوهانو مشوره ده لکه د شیخ عبدالرحمن ابن ناصر السعدي تفسیر یو لنډ آسان او روښانه تفسیر دی لس آیتونه ترې کله ناکله لوله والله په 15 دقیقې درڅخه هم ونیسي د قرآن پرېښود الله تعالی فرمایي او رسول الله به وایي ای زما ربه زما قوم د قرآن پرېښود د قرآن تلاوت پرېښودل او سوچ فکر پکې پرېښودل او عمل پرې پرېښودل او علاج پرې پرېښودل نو خلک د قرآن د حفظ کولو په برخه کې په دو منځنیو خوښل شو یو ډله نه لوستل کوي هیڅ شی نه کوي پر خوده دی بل ډله چې فکر کول پرته حفظ کوي موږ د الله تعالی څخه د دې ډلې نه سلامتی او عافیت وړو دوی خوارج دي چې قران لولي او لستوني سخی بهر نزي او درې مډله هر ورځ لوستل کوي او حفظ کوي او فکر تدبر کوي او د عمل کولو لپاره الله تعالی څخه مرسته غواړي دا د سلف او تګلار ده.